پښتو ادبی تنظیمونه خو وروره تقریبا د مو په خیال چې په پېښور کې څه 1500 رجستر دي په پښتو ادبی بورډ کې په عباسی نارت کونسل کې او د ډی ای خان ټانک جنوبی وزیرستان شمالی وزیرستان یا ورسره ملحقه ټانک یا ملحقه ډیر اسماعیل خان چې کیمه سابقه ایف آر ڈی ای خان بوله او سابقه ټانک ایف آی آر ایف آر ټانک بوله د غمانس کې ډیر درونه نامینه پیدا شوې دي تاریخ د ادب د دغ زوینه چې پیروشان وغیرہ نه رشید شو د جنوبی وزیرستان نه د کیز وزیرستان نه ادبی هله زله کدا زوین چې د کوم حالات تی دغه نه متاثر شوی هندي خو که متاثر دی یا مشاعره متاثر شوی وی که متاثر دی هغه یو نیم ګیدرنګ یا نوستاوی لړای متاثر شوی دی که متاثر شوی دی هغه چیرې یو سیمینار یا فنکشن متاثر دی خو یو شی پرمختګ هم کړی دی هغه دا چې هر بچای په څل څل لیکلو مجبور کړی دی حالات دی که دغه مجبور کړی دی او یا ټولنه خو خبره دا ده چې دغې نه مخکې چې کومه زموږ د علاقې خلکو لکه موسیقي وه یا شاعري وه هغه د غمې جانان والا وه په هغې کې زموږ په علاقه کې مشهور چې کوم سندرغاړي وو لکه دغه وو د رحمت الله درپخیل وو یا اکلزدین وو یا یو بل نظیر وو نظیر هغه یو فلبدی یا یو تکړه قابل شاعر وو هغه اوس وفت شوی دی اکلزدین وفت شوی دی خدای دې وبخښي نو دا زموږ سره سندرغاړي وو په دې کې د دې نه مخکې بیا زموږ سره چې کوم لیکوالان وو لایک شادر پخیل شو یا اختر علی مستر شو یا رشید علی دهقان شو یا نور دسې چې کوم زموږ سره الته چې کوم دسې مشران کسان وو چې هغې به شاعري کوله نو هغې د غمې جنان خبرې کولې خو چې کله دا حالات شروع شول دې حالاتو سره زموږ مطلب دی چې غمې جنان وخت مونږ ډېر نه دی لیدلی مونږ د غمې دوران په وخت کې راغلی یو زه به دا ووایم چې هغه یو د طالبانایزیشن نه وړاندې چې کوم دور وو هغې موسیقي ته دغه نه وو زیان رسولی ځکه چې شمالي وزیرستان کې به ډول هم غږېدو اتڼ به هم په ډول کېدو چیغه به په ډول وه اشر به په ډول کېدو دلته مثال هغه ډول تر پښمنۍ پورې به ډول کراول کېدو زیشن بیا بیخي په وزیرستان کې پابندي ولګېده په میوزیک باندې پابندي ولګېده ما ته اوس را یاد شي 2008 کال کې ما میرانشاه ریډیو کې کار کوو ما به مثال مذهبي پروګرام به ما کوو او نور هم دا نتونه او دا یوه ګنټه به دغسې عام پروګرام و دغه به ما کوو هلته طالبانو په خلکو باندې ځایي خلک باندې پابندي لګولې وه نو بیا ما ته په وطن کې ډېر تکلیف وو ډېر په بد حالت به وم نو بس بنو کې به وم خو بیا به چې زه تلم وطن ته نو بس داسې به تلم لکه یو غل چې چېرته ځي داسې به زه تلم بس د کور نه به بیا نه وتم دلته بس کور کې به وم بیا به مې څو شپې وکړې نو بیا به واپس بنو ته راغلم نم پزړونو کې ګیلې وې او سمر خوندونه اومره نم پزړونو کې ګیلې وې څوکرم زدا زړګي سارا رانه پاتې شولې څوکرم زدا زړګي سارا رانه پاتې شولې او الته خو داسې وي چې باقاعده کا فون دی وو نمبر ور سره فون نمبر باندې وو تو تا الټیمیټ کېدلې خبرېدلې به او کا نوه لیټر به درته کېده باقاعده او په هغې باندې امارات دوی چې کوم تنصیبات دوی چې کوم حساب کتاب د هغې مطابق لیګلی به هغه یعنی په دوی د حساب مطابق به تا ته لیټر کېدلی چې ته په موسیقي کې دلچسپي لرې یا ته په ادب کې دلچسپي لرې دا خو وو دا خو شخصي زده د متاثر یا د ما ټول سنګران هنرمندان د متاثر دي دوی ته ویلي شوي دي چې تاسو بدا نه کوئ
اول اول دما کم مضبوطا کې وته کیسټ وډاو سه ختم شوه مڅوغه نه بعد به موږ شوق مرسو کیسټ نه به کیسټ به ختم شوه د موبایل چرالو تیرو شلو کالو کښې چې کوم دا آلات جوړ شپه په ټوله پښتونخوا وطن د هغې ډېر اغېز په ډېر اسماعیل خان باندې هم وسوه. دلته د شیعه او سنی دغه فساد جوړ شو او د دې شهادتګردۍ یو ډېر لوی جنګ تر شو. نو په هغه کښې دلته ادبي یا کلتوري چې کومې هغه وې ډېرې زیاتې اغېزمنې شپې متاثره شوې. دلته سینماګانې بند شوې، دلته نورې چې کوم ادبي پیسټولز وه سیمینارونه وه هغه بند شوه، په یو ډېره لویه موده بند پاتې شوه. اوس د هغو بیا یو ریوایول شروع دی په دې هغه کښې. بنو کې دا جشن بهارا چې ورته وایي د سپرلي پروګرامونه دا تقریبا مونږ ډېر وخت چې نه دي کړي که نه. هغه بل کال میرانشاه کې پروګرام ډي سي صاحب جوړ کړی و دا جشن بهارا په حواله سره درې ورځې هغې پروګرامونه مونږ وکړل، خو بیا بس د هغې نه وروسته پروګرامونه نه دي شوي، هغې نه مخکې هم نه دي شوي، ځکه چې حالات هم داسې بیا د کرونا خبره پکې راغله که نه. خو لکه مونږ هم بار بار دا کوشش کوو چې د موسیقۍ په ذریعه باندې خلکو ته د مینې محبت پیغام ورکړو، د مینې محبت سبق ورکړو، او ټول چې کوم مسلمانان یو ملک مو دی، یو مو وطن دی، یو وروڼه دی، د دې په وجه باندې مونږ دا کوشش کوو چې مینې محبت سره شو او په خپله کې مینه محبت وکړو، ورولي وکړو، او لکه د جنګونو نه ته لاړ شو.